طيب نور واش خير دي بادي ضمن زيدة إيريا نتا 2120009 دا مخامخ كالج دي دا جي اسبتال دي اسبتال دي نوين دو پتن ري جمیری روڈ تا منگا اوزو اسو دا بورڈ تا بایده اگه که دا بیچ روڈ تا پا منگا اوزو دا بیچ روڈ تا منگا اوزو دا تون نا وی ای بی ای دا غزا منگا زیده سیر ده دی که من کار کو تا دیزه که آو دیزه که من کار کو دا دی وی ای پی ایریا دا تولا وی ای پی ایریا دا منگا دی بیٹ بورڈ تا لگ نیسو چی دا تا سو بیا دا بورڈ پڑاو که او بیا و تا پا اندازه بانی او بو رای دا جی دا تولا دا بیچ ایریا دا دیجی ریادہ خوشی بس پر تک کمی سی نبیہ بینا شد لے حالات خرابی پیل شد پتہ گلے کہ دیشے ہو موستا بگا چول گو نو خوب بس دا خو صحیح خبر ما وکنو ما خو صحیح خرابی دا جی جمیرا منگتا اول بگینا دا جمیرا پارک دے پارک دے بیچ پارک دے تو علی شی بیچ پارک دے کہ لکا ٹول دا خزا نرگڑ وڑی دا ٹول دا بیچ پارک دے اپا بیچ دے دے اپا پارک دے خواه نمی ده بیچ پارک جمعه را بیچ پارک او دا پک سلطان ده نه سلطان اون چشمی اچه ویده دی او اشاره سرش والا گاڑی و دی دا پیل بینه دا دا جی دیر سلک دیر مخلوق دیر دیر دلتا نو وش پا منگا دا دا دوبای بس تی ترانسپورت جی وش پا دیو چه منگ تی ونیو آغا مخاما خون بلار ده حالا اشاره خود زیاده ده مانا اشاره زیاده شو با ده جی دوبای ترانسپورت ترانسپورت ده سر ده شتاپونه دی و سر مزیدار خپل بلده جور کری دی او ده جو ده پارک ده لا ختم نده ده بادر ده دی جی جمعاتون ډیر مزیدار دی دا جمعاتون خو بس نو بس ته تا تا څو هم خو له کړي راټه خرچې په کړي دي دا جی د کیمرا دا رډار دی دا ولې شي خطا سو باندې دا تار وی ډار دی دی ته وګوري جی دا زمينه 800 روپے خو 800 روپے دی وای په اندازا بځای وای بس پیډو دا دا سلطان دی او په منګړې ګران دی دا جمعات دا د جمعات تاسو اندازه والی دی لند سے کہ دو جماعت دی یو دا دی یو مخ کی لگ دی یو دا دی یو پا لگ مخ کی رازی یو لگ پا حساب باندی یو درش قدم شل قدم دا ڈیٹ کو کپ نہیں وی جوڑ کری دی ولی جی دو کپ نی دا دا جی دا شیخ محمد سر دا سی گاڑے رکھ پسکرین کلر کی دا دا شیخ زیاد گاڑے نہ دے خوبان دے خلالش لغه نه دی پخی نه دی لا کم دی پکیشتا پکی نه خالی دی نه تازه دی دا بل جمعات راگه ہے خودی که دا مسئله چی دی دا مناری بندی دی دا شیعگان جمعات راگه نه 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 دا بیا دیخوا بیا جدا دا ویلی فلایټونه دی ویلی دی تاسو دا شتاب ته تاسو وګورئ کنه دا بس تا خلک پکې ناست دي او ایسی پکې لګېدلې دي نو اسې دا خلک وایي چې زما دوبۍ ته نه ایسارې کې مزه ستا سخت یارې ته زه زما دوبۍ ته زه زما دوبۍ ته دا دای دای کرنکونه دی چې تاسو وګورئ سنور کرنک په یو ځای کې لګېدلې او دا مخامخ چې دی نو دا ټاور وته وي 160 منزل دی کیمرا په اندازه تاوار او دا اشاره زیړه شو بیا سره شو او دا مدرسې را روانه ده خیر دې تاسو یې وینې په دې باندې مونږ ته د وسه خفګان نه کوي نو وس به مونږه دا بورډ په دې بورډ سره لګیلی دا یو جمیرا المنا او جمیرا ونده جمیرا دا المینا
د تاسو وګوره په دې بډینو باندې تاسو وګوره تصویران لګیدلې د انګریزانو دا د ملک د عربیانو دی خو دي د انګریزانو دې خواجي دا د جمعې را ښکلې سینټر دی لږ مخکې مرقاتو سینټر ورته وایي مرقاتو مرقاتو دای ګاډي دي نور نو تاسو وګورئ دا زمونږ د صدر سره نشته داسې ګاډي دي چې بس وایي خیرن لاس پرې د وهلو نه دی شاوخ افزرخانه دې ته وایي مرسډیز بینز دا جی مرقاتو سینټر دی دې ته به تاسو لږ د کیمرو وګرځوئ دا موږ به کیمرا دې ته وګرځولو جی دې ته راضي وسو دا په ډیزاین جوړ شوی دی ډېر بهترین کار یې شوی ټوله ګټه لګېدلې ده په دې کې ټوله ګټه دا پکې ګاډۍ انعام دپاره لګېدلې خو تا ونه خو بس هغه موږ ورته خیال نه وشه زمانه نو دا اوس موږ د درالي دا اوس موږ دواړه ناست یو زه به م ښکارم او صیف الله به م ښکاري دا بره وګورئ آسونه ځوړند کړي دي او موږ روان دی درالي د بجلۍ ته یو دا د درالي له ویلې ته موږ روان یو دا مخکې ته شاقبزرې دي دا تاسو ګلدانې وینې جی دا جی اوس موږ ټنګ دا سٹاپ ته دا بس دې ته وایي زو نه دې ته اوس وایي دا د دوبۍ زو دی دا شرکش چې وته وایي دا چړیاګر چې وته وایي هر نمونه جانور په دې کې دنه موجود دي او دا زبردست دا اوس موږ دې دې کې یو ټن کو دا اوس زمونږ خبره چې دا نو یوټن ته راغله لا خو زمونږ طرف ته اشاره سره ده تاسو ته به ښکاري موږ په دې کې لا یوټن نه شو کولی مخامخ کیمرا لګېدلې ده که تاسو ته په نظر راځي نو که وی والو نو اته سوه دي اوس کولاو شو اشاره کولاو شوه اوس به موږ تاوي کړو داسې داسې به راتاو شو دا اوس موږ تاو شو نو اوس به پکې سلطان ځان راولي او که نه بغیر د دې نه خو نه کېږي او موږ به پکې کنه راولي دا خو پکې هو ته راغلې خو په کلیئر کاته کې درالي ته موږ یو رنګونه ورکو نو هغه تاسو سره په ټلیفون ته ریکارډینګ کوي تاسو دي نو موږ به دا اوس نه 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 الله دې وبخښه نه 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 دا به بس اوس موږ بند کړو نو لکه پنځه منټه چې دی ریکارڈنگ ممنوع دے دے دینا زیاد مکا وشو سیو دیکھو نا نا می دے لا وہ ٹچ ورکا خانو سیو بھائی کو نا